نن پا امت کی برا نظر نزی پا تیر جو مکی ما دا اغا لوی اللہ و خبر اکڑا چه باز خلق پا دی تیر وقتونو کی چرتا مسجد نبوی کی چا چغی وحلی دی یو سڑی پس نو چغی وحل چا حرام کردی دی جماعت کی اللہ حرام کردی دیکھ شک نشتا چی جماعت مقدس زیر دیکھ شک نشتا چی مسجد نبوی مقدس زیر دیکھ شک نشتا چی بیت اللہ لانر مقدس تے خو اللہ دا دے تمام جماعتن لوئے مقدس دے او کنے اللہ دیر لوئے مقدس تے دا مسجدنا دا چا دا وجن مقدس تی دا اللہ دا وجن مقدس تی منگ دا حقا اللہ پروا نساتو منگ چی او خبرہ پا جماعت کی اوکو خلق وئی چی جماعت کے ادا سے اکڑا زمان نظر دا وئی چی دا اللہ خلاف اکڑا ذکر چی دا جماعت چا مقدس کرے دے اللہ مقدس کرے کہ اللہ مسجد تا تقدس نوے ور کرے کہ اللہ بیت اللہ تا تقدس نوے ور کرے کہ اللہ مور و پلار تا تقدس نوے ور کرے کہ اللہ چشل تقدس ور نکی چشید تقل تقدس حاصل کی نیشی حاصل آوانے نو زمان نظر دا ندے چھ مسجد مقدس ندے زمان نظر دا ندے چھ بیت اللہ مقدس ندے زمان مطلب دا ندے چھ مسجد نبوی یا مسجد حرم کی چغی اوالی شی نو دا خیر دے دا مقدسی دا جنون مقدس ندی نا العیاذ باللہ قطعا دا نا خوزد دا ویم چھ پدی مسجد کی دا تقدس اللہ را وستے دے چا خلاف چگے او دے چا خلاف سپکی خبری چا حرامی کری دی اللہ حرامی کری دی او اللہ پا مسجد کی ہم حرامی کری دی باہری ہم حرامی کری دی او پا مسجد کی دا دیر زیاد حرام والے چا را وستے دے چھ جماعت کے دیر حرامی دی دے چا پا وجہ نو پکار دا دے چھ بنی آدم ہر یو سیز کی مخ چا تا واڑوی اللہ تا واڑے خوچ ماوی دی چھ اللہ تا مخڑا وال پکار دی دنیا خلقو پا مالا نتویلے چارا تاویلی دی ماخو پا پلا نلی دلی دلی او گورا دا دخ ود اللہ بندہ مسجد نبوی تقدس نا قربان دا مسجد حرم تقدس نا قربان منگا خود اقبل جمعات دا تقدس هم قائلیو خو منگا دا ویو چی دا دا تمامی دنیا جمعاتو نارا غن کا مسجد نبوی هم ورس رکا بیت اللہ هم ورس رکا مسجد اقصا هم ورس رکا او دا تمام کائنات مقدسات را غنڈ کا دا رب العالمین تقدس ترسے دلے نو منگا خدا ویلی دی چھ تاسو کلا ہم دا تقدس خبر کوئے نو ٹولو نا لویا خبر دا تقدس دا چادا نو تاسو اللہ طرف تا اشارہ ہوکے تاسو دا ہوائے چھ زمنگا پروردگار عالم دا کار حرام کرے دے جماعت کے بیا دیر حرام کرے دے بیا مسجد نبوی کی زیات حرام کرے دے بیا بیت اللہ کے دہاغین زیات حرام کرے وی او بیا کا منگا عرش تر سے دلے شوے نو عرش کے بد دینا ہم زیات حرامو خدا حرام والے او دا تقدس چارا لگلے دے نو تچے کلا چوک نا فرمانیو کی نو تی وڑا تقدس تا چی منصوبہ کئی نو لو تقدس تا منصوبہ کا چاہتا منصوبہ کا اللہ استاد جمعہ تقدس نا قربان بیت اللہ تقدس نظار مسجد نبوی تقدس نظار دا دی وڑو جمعتون تقدس نا ہمزار لیکن دا اللہ تقدس دا غینا پورتا دے
من دا وی چې کله هم یو په خوشي ته دا وای چې وګوره الله نه ادب ونک الله په دې ځای کې دا شی حرام کړی دی الله بهر هم حرام کړی دی خو دې ځای کې ډیر حرام کړی دی خو چا حرام کړی دی نو دا کریډیټ چا لا ورکا الله لا ورکا او زموږ مسلمانانو باندې د الله کریډیټ بد لګي مخلوق لوی بیان کا وش واه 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 ټول کریډیټ را واخلا مخلوق له ورکا دا خلق په خوشحالیږي خو چې دا ټول کائنات خالق او الله او مولا له ورکی دا خلق خپکی یروی دے پلانې نه منی پلانې نه مالک مون ټول منو خو الله تنډیر زیات وچت منو.